مسلمانانو اوم نمبر خوی د مؤمن او د مسلم الله پاک وی تراهم ركعا سجدا يبتغون تراهم ركعا سجدا او کم چې اولنې آیت مال استلو پاږي ک الله وی الہ العالمین د مؤمن صفت اوم نمبر صفت د مؤمن دا ده چې د مؤمن خوې او عادت بداوي چې کله شپې درمې سشي یبیتون لربهم سجدا وقیاما اے مؤمن بګوره مانځ کې نه ګوره مؤمن بشپې پتاجد کې بګوره مؤمن زکا جناب نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي چې زما په زمانہ کې د منځ پر خودلو طاقت د منافق هم نو ما پسې بشاتا منافق سره د معاشري د شرم نه د حیا نه د غیرت نه د خپل بے عزتی نه هغه منافق به هم جمعه تراتو هغه به هم 15 وخت منځونو کې حاضر بو خو الله وی د مؤمن خوې او عادت دا نه دی چې تب مؤمن سره هر منظر براغواړي مینت بور لکه دعوت بور لکه نه الله وی د مؤمن صفت د مؤمن خوې او د مسلمان خوې او د مسلمانې زنانه د مؤمنې زنانه خوې او عادت بداوي یبیتون لربهم سجدا وقیاما مومن هغه ده مومن خوی دا ده چې دی بشپی الله ته ولاړی منت او زار یو جاړي با الله ته ولاړی جا ګوره مسلمانانو کله چې مومنانو شپې جړاګانې پر خودري دي د شپې تهجد پر خودري دي چرته مسلمان خوشالي نه دلیدله او چرته مسلمان ګوره آرام او سکون نه دلیدله وس کو زمانہ بل شانتی ده وس ما او تعالی پخپل گروان کې سوچ پکار ده چې زم مومن یم ته هم مومن یې مسلمان یې آیا مونږ به مانځ کې کمه بکو ک تهجد تبرازو یا بکور کی کو د مومن خوې او عادت دا الله زما مؤمن او خوې مسلمان عادت دار یبیتون لربهم سجدا وقیاما مؤمن چې ته ګوره کنه یا په رکوع ولاړ یا په سجده ولاړ یبیتون شپه برونه دا د مؤمن او د مسلمان خوې او عادت دی الله د مسلمان خوې او عادت دانه دی چې یو جمعه او بل جمعه یو جمعه او بل جمعه او بیا الله تعالی وی تراهم ركعا سجدا يبتغون من فضل الله غالبا آیات دي سره ورزوانا الله تعالی وی مومن سړی خو او عادت داده کم ځای کې چې الله د رضا کار وي دغه مومن سړی به د ټولو مخ کې هغه ځای کې ولاړ وي چاہے چاغش پویو کا روزوی کار آسان ویو کا گران وی خو کم کار چې الله د رضا وی کم کار باندې چې الله رضا کیږي تو ګور مومن سره په حق ځای کې ولاړ وی دا به د مومن خوې او عادت وی نن موږ تاسو په دې معاشره باندې نظر واچو چې ما او تا وګورو کم ځای چې الله خفقيږي الله غصه کیږي الله ناراضه کیږي موږ ټول مؤمنان اتفاقا ډلې ډلې ملګرتیا کې هغه ځای ته ځو نن زما استا جماعتونه جاړي نن زما استا صفونه جاړي لیکن زما استا بیٹکونه خاندي زما استا مجلسونه خاندي کجاړي نو صرف د الله کور بجاړي او الله پاک وی نه مومن او د مسلمان خوې او عادت بداوي یبتغون فضلا ورضوانا چکم زې کم یو کار د الله د رضا وی ګوره مومن به حالت کې ولاړوي او کم یو کار چې د الله نه مخالف وي د رسول نه مخالف وي
ته ګوره هلته به مؤمن نه وي ولاړ، هلته به مؤمن ولاړ نه وي. دا خوی نه خپلول غواړي. نن که زمونږ نوجوانان دي، جنکۍ دي که هلکان دي، ټول د الله مخامخ چیلنجي ګناهونه شروع کړي. الله چیلنجي ګناهونه پیژني. الله ته چې چیلنج ورکړي چې تاسو کې او کوم خدا کو ټیک ټاک وته ویګا دې ته چیلنجي ګناه وي. الله قهر چیلنج کول. نن مسلمانانو ګوره ما ټول شپرون کړي وا، ما وشمارل تقریبا یو شپېته ټلیفونونه مشپې کړي. یو ته کور خالقا چې یو ته ټلیفون کې بسرو سترګو جاړي وای قاری صاحب مال هم لاړو او بچي هم لاړو. چې بل ته ټلیفون کې چې داغه فریاد اورې نو غونډ شپه په دې کور کې زدي ستله راغلی ما الٰه العالمین سبا کې چاته وای مونږ خس کړی دي چې تاسو چې الله دا لرکې مونږ ستا کومه د سی فرمان برداری کړی دا، مونږ کوم ستا 24 غنټه پابندي کړی دا چې وستاره وې سوچ الله دا کار دا تکلیف لرکا. زکه حدیث کې راځي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وای کله چې مؤمن بنده باندې تکلیف راشي، سخت راشي او دی الله دربار کې چغو وهي او جاړي، وای الله پاک د فرشتو نه تپوس کوي چې او فرشتو لاړ شو ګورې ناشنا دې غاشنا دې وای ناشنا دې وای ځان په ننګار کې ورځي. دا خلاله چی دا سره دا خپل غرض او مقصد راغست لري. د مقصد خدا نه دی چې الله دعاګانو قبولولو والا دی. د مقصد او غرض خدا نه دی چې الله تکلیف ورکولو والا دی. د مقصد او غرض خو صرف او صرف خپل تکلیف دی. چې دې پر هاته کې ما نه یادول په سخت کې پرې دي چې لګو وې جوړو. نن سلور صوبې تباہ برباد شي. د کلام دراوخله کلام خپل مشاهدات او حق الیقین سره بحرین، منکیال، اریانی، پشمال